अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन ज़मून टॉपिक दे क़ाइद-ए-आज़म 14 पॉइंट्स नंबर 14 पॉइंट्स क़ाइद-ए-आज़म डिस्कस को क़ाइद-ए-आज़म چې کله नेहरू रिपोर्ट چې کوم دی هغه په 1928 کې پیش کړو नेहरू نو هغه هم کړی دی په تیر لیکچر کې نو هغه क़ाइद-ए-आज़म ریفیوز کو ٹھیک شو او क़ाइद-ए-आज़म پریزنٹ کړل خپل 14 پوینټس په 1929 کې 28 مارچ 1929 باندې क़ाइद-ए-आज़म خپل 14 پوینټس پریزنٹ کړل نو اوس هغه 14 پوینټس کم دي نو هغې له اوس راځو نمبر 1 دا چې فیډرل क़ाइद-ए-आज़म وایي چې فیډرل کانسټیټیوشن وي د فیوچر کانسټیټیوشن به صحیح هغه به فیډرلی او د پروینسز سره به هم پاورز یي بیا دویم نمبر پوینټ دا دی چې پروونشل انډیپندنس وي پروونشل انډیپندنس مطلب څه چې یونیفارم اټانومي ویل کېږي ازادۍ ته ټیک شو نو یو شانتي ازادي به پروونسز لا ورکړی کېږي ټیک شو بیا چې کوم دی مسلم سیټس ان د سنټر نو क़ाइद-ए-आज़म وایي چې 1/3 سیټس به په سنټر کې د مسلمانانو یي څلورم نمبر پوینټ وی سیپریټ الیکټوریټ به د آل کمیونټیز لپاره ٹھیک شو ها بیا راځو پنځم نمبر لا ریپرزنټیشن اف ماینورټیز نو وی کوم چې د ټریټوریل ریډسټریبیوشن کیږي د پروینسز نو وی مسلم میجورټي کم پروینسز چې کوم دی لکه پنجاب بنگال او NWFP دا به څه کېږي دا به نه افیکټ کېږي د ریډسټریبیوشن د ټریټوریل ریډسټریبیوشن په دغه کې بیا 6 نمبر وی ریلیجیس لیبرټي وي فل ریلیجیس لیبرټي وي د آل کمیونټیز لپاره مطلب هغه به خپل ریلیجن چې کوم دی هغه پریکټیس کولی شي بالکل فریلی هیڅ قسمه سره ریسټرکشنز وغیره به نه 7 نمبر له راځو بل اباؤٹ کمیونټیز اوس وی که هر یو بل راشي ټیک شو که نه یا ریزولوشن راشي وی که چېرته په 3/4 میجورټي باندې یو کمیونټي دغه بل اپوز کو دې مطلب به دا وي چې دغه بل یا دغه ریزولوشن چې کوم دی دا څه دی دا د هغو دپاره انجوریس دی د هغو دپاره خطره ده به دغه کې نو هغه به بیا څه کېږي هغه به ریجیکټ کېږي اوس 9 نمبر لا راځو سیپریشن اف سن فرام بمبئی نو क़ाइद-ए-आज़म وایي چې سن چې کوم دی هغه به جدا کو د څه نه جدا دي شي د بمبئی د پریزیډنسي نه ټیک شو 10 نمبر وایي ریفارمز ان NWFP ان بلوچستان نو क़ाइद-ए-आज़म وایي ریفارمز چې کوم دی هغه د انټروډیوس شي په دغه دوه پروینسز کې څنګه چې په د نورو پروینسز کې مطلب تاسو ریفارمز کوئ هغه شان به تاسو په دې دوه پروینسز کې کوئ ټیک شو مطلب دا به اګنور کوئ نه شیر اف مسلمز ان سروسز وایي مسلمانانو له به مناسب شیر ورکوي په آل ګورنمنټل سروسز کې او په لوکل سیلف ګورنمنټ کې بل 12 نمبر ریلیجیس اینڈ کلچرل پروټیکشن فار مسلمز نو وایي د مسلمانانو کلچر او ریلیجن له به پروټیکشن ورکړی کېږي په کانسټیټیوشن کې کوم چې کانسټیټیوشن جوړیږي ټیک شو بل چې کوم دی پروټیکشن اینڈ پروموشن اف چیریټیبل څومره هم چیریټیبل انسټیټیوشنز دي نو د هغو پروټیکشن او پروموشن چې کوم دی دا به هغو له ورکړی کېږي بل چې کوم دی شیر ان ګرانټس اینډ ایډ کوم چې د ګورنمنټ د طرفه کوم ګرانټس اینډ ایډ میلاویږي نو په هغې کې به هم د مسلمانانو د ریلیجن او د کلچر دپاره به صحیح شیر وي اوس راځو 13 نمبر له مسلم ریپرزنټیشن ان منسټریز ټیک شو اوس چې کوم کیبینټس چې کوم دي په هغې کې به د مسلمانانو ریپرزنټیشن څومره وي نو 1/3 منسټرز با په هر یو کیبینټ کې که هغه د سنټر کیبینټ یا که هغه د یونټس یا د یونټس مین پروونسز د پروونسز کیبینټ یا د سنټر نو هغې پورې به کیبینټ نه جوړېږي تر څو پورې چې مسلمانانو له 1/3 منسټرز نه یې ورکړي مطلب په هر یو کیبینټ کې به 1/3 منسټرز مسلمانان به ټیک شو بیا 14 نمبر لاست نمبر چې سنټرل کانسټیټیوشن اګریمنټ اف پروونسز
وی په کانسټیټیوشن کې به هیڅ چینج هم نه کیږي تر هغه پورې چې د څو پورې کانفرنس نه شوی د آل یونټس د ټولو صوبو چې څو پورې کانفرنس نه شوی ټیک شو د هغه پورې په کانسټیټیوشن کې چینجز نشي کولای څوک بل د دې امپورټنس لراځو په دې کې څه چلو کو چې پولیټیکل رائټس اف مسلمز یې پروټیکټ کړل ٹھیک شو स्ट्रक्चर ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ही प्रोवाइड को चेहरा कॉन्स्टिट्यूशन में संगई बल राउंड टेबल लेड टू राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस स्ट्रक्चर देने बाद राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस शुरू दे दो वजह मुस्लिम राइट्स इन 1935 एक्ट के मुसलमानों कम राइट्स चीज आगे सकड़ल आगे प्रोटेक्ट कड़ल नदा वो जमून सर Quaid-e-Azam 14 पॉइंट्स चाहे क्वेश्चन ही नो आगा पर कमेंट्स के कवलेशन अस्सलाम वालेकुम।